قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. نبي عليه الصلاة والسلام فرمائلو چه کامل مؤمن آغا دي چه داغا اخلاق خي لکه ديو انسان اخلاق خو نپوش جدا کامل مسلمان دي او که ديو مسلمان بد اخلاقو نو ایمان نمگڑی دي. محدثین لکی چه په حدیث کې نبی علیه الصلاة والسلام دا کمال ایمان نخا خا اخلاق خود دي. یعنی دا نشی که دي یو سړی وی چې ماته د ایمان حقیقت نصیب شي او هغه بد اخلاقی او بعض روایتو کې راغلی دي بعثتو لأتمم مکارم الاخلاق. زه الله دنیا ته دې ته رالېږلې یم. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د خلکو اخلاق برابر کړو. او بعضې حدیثو کې راغلی دي چې د ښو اخلاقو د برکت الله تعالی یو انسان هغې مقام ته رسي چې یو سړی ټوله شپه الله ته ولاړي او دروازې خیراتي روجي نیسي. الله دې موږ ښه اخلاق راکړي. زمون په معاشره او خاص کر زمونږ د ملک کوم صورت حال دی د انتقامي اخلاق دی. ته ما سره ښه کې زه ښه کوم ته نه کې به زه نه کوم دې ته اسلامي اخلاق نه وایي دې ته انتقامي اخلاق وایي. زمونږ سیاسي نظام چې دی نو سیاستدانان هم انتقامي دي. سیاست د انتقام دی، اخلاق هم انتقامي دي. یو بل سره خیر ښېګړه هم انتقامي ده، اخلاص نشته. د دې وجه نه پیغمبر علیه السلام په فرمایلو چې لومبې به د امت نه اخلاص اوچت شي. او ګوره خوش اخلاقه سړي باندې خلک کور کې هم خوشحاله، او بد اخلاقه سړي کور کې هم بیا خلک ستومانه. خدای پاک هغه بیا راغی او چې دی به بیا کله وځي. عن ابي هريره رضي الله عنه قال صحابي فرمائي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي عليه الصلاه والسلام فرمائي اكمل المؤمنين کامل په مسلمانو کې ایمان کې احسنهم خلقا اخلاق والی استغفر الله.